بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زیم استاسو استاسو ملګری سید جان په سید جان افیشل چینل کې تاسو ټول ته هرکلی وایم. ملګرو نن نوی ویډیو چې کوم تاسو ته سکرین باندې سیټ ښکاري تاسو په تمنیل پد لګیدلی مولانا بجلیګا صاحب دی چې تاسو محتاج نه دی. تاسو ټول به زمانه خفه جنای ملګرو داغه جنازه ویډیو به تاسو ته شریک کوم. داغه خیرنی دیدار چې کوم دی تاسو په زړه باندې وړي رحمانو هغه نن تاسو په دې ویډیو کې شریک کوم. نو تاسو د دې په دا ویډیو ته د خیر غوړو چې مولانا بجلیګا صاحب تاسو هم وینئ داغه خیرنی دیدار وکړي. عزیز ویډیو ته ملګرو تاسو ته سکرین باندې دا کمیونټي ښکاري دا چې دی مولانا بجلیګا صاحب جنازه ده. دا تاسو ته بدي سکرین باندې ښکاري سونه کړنه پکې ده. ګور تاسو ته زر پیس په اخیره کې هم مولانا بجلیګا صاحب چې کومه چهره ده هغه هم تاسو ته بدي ویډیو کې درښایم. هغه دی تاسو ما سره دا ویډیو ګورئ ښه ګور دا مولانا بجلیګا صاحب دی تاسو وسکورئ. دا دا چهره صحیح نه ښکاري ځکه چې کیمرې په خوا خړې وي خو لکه بیا هم تاسو ته زه سناسبه درښایم انشاءالله. دا چې خلک راغه شوي دا نن تقریبا څو کاله ډېرش کال مخکې خبره ده. دا ویډیو په یوټیوب چلیده ما ویځې تاسو هم شریک کړم ځکه چې زما هم په زړه ارمان ما ویځې وګورم نو ستاسو هم په زړه ډېر ارمان ما ته فته ده فلکه ځکه چې یو داسې انسان و چې د سه تعارف محتاج نه و خلکو زړونه یې ګټلي وو. نو په دې وجه د خلکو سره ډېره زیاته مینه وه. ګورئ ښه تاسو دا تاسو چې کوم دا ښکاري دا ویډیو دی تاسو ګورئ. تاسو ته به په مولانا بجلیګا صاحب په دې ویډیو کې د اخیره کې دغه چهره هم راشي مبارکه. نو دا دې چې کوم دی دا اوس د جنازې کټي ګور ښه ده. مولانا صاحب بجلیګا صاحب چهره ده ها سبحان الله ګورې ماشاءالله دی تاسو اوس ګورې ته دا اخرني دیدار دی ملګرو. دا ټول بجې تاسو په دې ویډیو کې تاسو په دې ویډیو ګورئ خامخ کې چې مخکې څه کیږي. ویډیو ته د خیر ګورئ سید جان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ چې تاسو دغسې ښکلې ښکلې ویډیوګانې هم درځي. راځئ ما سره دا ویډیو تاسو ګورئ ګورئ ملګرو ماشاءالله څونه خلک ورته راغلي څونه مینه ورته خلکو ده. ملګرو دا مولانا صاحب بجلیګا صاحب دیدار و ما چې تاسو سره هم شریک کړم ځکه چې ویډیو د دیزي پورې وه. ویډیو دیزي پورې پوره وه. ویډیو دون نه اوږدوم نو ډېره مننه د ویډیو کتلو چې چاته یې حاد وسی اباد وسی. اوس ما لراکه اجازه تو سید جان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ. ډېره مننه. وسلام.